چی؟ د چین په شمالي ښار اکسلن ګول کې د رنګارنګو څراغونو یوه ډېره په زړه پورې ننداره ترسره شوه. په داسې حال کې چې هوا هم او څه سړه وه، خو بیا هم د سیمې اوسیدونکي او کسانو د دې موقع نه په استفادې سره د څراغونو د ښکلا نه خوند واخیست. هر کال په ژمي کې د اکسلن ښار د رنګارنګو څراغونو ننداره ترسره کوي، او علت یې هم دا دی چې په ژمي کې کله چې مځکه یخ ونیسي او هوا هم صافه وي، نو د څراغونو ښکلا دو چنده کیږي. د شپې ته په چینایي ژبه کې د کرستال نوم هم ورکړ شوی دی، او په رښتیا هم کله چې تاسو د ښار هرې خوا ته مخه واړوئ، نو داسې تاسو ته ښکاري لکه د کرستال ښیښې چې هرې خوا ولاړې وي او بېلابېلې روغتیایي لزانې خپروي. الجیریا د هېواد هرې برخې څخه مرستندویانو د نایجیریا د صلاح په نامه ښار کې راټول شوي وو، او د دیرشو کسانو په رسجنې واده کې برخه واخیسته. دا ودونه چې د یوې خیریه موسسې لخوا په لاره اچول شوي وو، د دیرشو ناوو او زمانو ته یې د نایجیریا د دود او دستور سره سم کاري تیار کړ، او د هغوی په نه هېرېدونکې ورځ کې برخه واخیسته. په دې وروستیو کې په نایجیریا کې په ودونو باندې ډېرې پیسې مصرف کېږي چې د ځوانانو د پخوانه کور ته خبر ده. نو یوې خیریه موسسې د مرستې په توګه د هغو ځوانانو سره مرسته وکړه چې کورونو ته یې کړې وه او د واده پلانونه لرل. او بیا هم چې په چین کې د ونې پانډاوې د لومړي ځل لپاره د ګوند د مسؤلینو لخوا د کمرې مخې ته ورښکاره شوې. دا پانډاوې چې اوس دوه میاشتې مشهورې دي، او د هر یو وزن یې د 3.3 او 3.9 ګرامو پورې رسېږي، د ښه صحت څخه برخمن دي. هغوی کله چې د 14 کلنې مور نړۍ ته راغلې، نو په لومړي سر کې حالات د څو محدود ورځو لپاره ښه نه وو او په ماشین کې ساتل کېدلې، خو اوس دا دی هغوی په نورماله توګه سره لوبې کوي او د ښه صحت څخه برخمنې دي. پانډاوې تر 3 کاله پورې هم د نړۍ د کمیابو حیواناتو په ډله کې شمېرل کېدلې، او په 2014 کال کې یوې صحیح لپاره شوې. په کې ښودل کېږي چې دوی اوس د دې لسته وتلي دي، او تعداد یې 1.6 میلیونه 2000 ته رسېدلی دی. او په پای کې هم د نړۍ څو په شاوخوا کې نجونو په یو ځل سره په لاس باندې نتیجې کې ښودلې، او په دې ډول سره یې د نړۍ ریکارډ ټینګ کړ. دا ریکارډ چې د هند ودونو د تنظیمولو د ادارې لخوا په لاره اچول شوی و، او د نړۍ څو نجونونه 2016 د یتیم قانون جنوي چې په دې ریکارډ کې ګډون وکړ. په 2014 کال کې هم داسې یو ریکارډ په هند کې ټینګ شوی و، خو په هغوی کې فقط 4 نجونو ته لیږل کړ. خو دا دی اوس 9 نجونو په یو ځل سره د خپل هېواد پخوانی ریکارډ مات کړ. هغوی نه یوازې دا چې لاسونه یې په نکریزي، بلکې په پای کې د یوې غوا تصویر هم جوړ کړ چې د دې سره د هغوی نوم د ګولډن بوک یا ګینیس په کتاب کې ولیکل شو.